Tamam Tamam garo, tamam punishment waka, sabır tamam. challenge waka, dai waka, dai waka, dai waka, dai to khabar dai. Punishment waka, sabar Thank you very waka. much. Punishment. Sarasar punishment hai tanan. Utho, punishment waka. Thank you, Asifa. Amane da Utho. khora ban inshallah na shikawal. Yaar, chaka tuf tuf mai ko na. Ei, mobile ask waka. لری کا او بیا تو فوکا خدای دې خدای دې وها ای تو دومره دومره نه پیږي والی زور خو نه دې کې تو نسوار واچوي نو نسوار می ټوکړل کانا Thank you, friends. Oh, ma kawa kana screen samne ma kawa. Ase mobile le la rega. Ate si kam. Ase waka. Ah. Ha ha ha. Sorry. خپا کېږه مه کنه خیرالله دا ستا پرابلم نه دی دا زما پرابلم دی ای زما مشکل دی که زه نسوار یم تر لاین پر راځم خبره واوره سترګو ته مې وګوره داسې شولې دا د شپې داسې بنګه شي در ملته ای دبئی میں نسوار ملے کہ دبئی میں مملو ہے ہم سعودی جب جاتے ہیں ادھر لگاتا ہے اوپر پونا ہی دا دا نو نہیں نہیں ممنوع ہے ممنوع پروٹیکشن دا څه شي کوي یار څه په پلا ککړ دي دا خلک چې دا شي نه را لګي الا که زبم بلا کم ګور زه به نه بیر اسا میګم زما خو دومره دا غنښت زه خو نه پويګم وات فرندز پلیز ما استریک موت نه شي کې زه بیا شپه ګیم وکم بیا په فخر وایم کې زه دوا ګیمونه ولا واجا کوي وین ماته کوي اگر با قسمت اموت ګوله دی خورات شې دی ولات څه دی لیکل یار نه په پويګا څوک بنر پکې نه چې دا سټریک سټریک یا سټریک جوړ کړه دا خو چې باجه کی ولا مانا ما ته مو ته چې زه دې لم په ګور غوړې شاوار ما شاوا I don't mind. It's okay. That's nice. It's okay. Manan. Yak tu fu kho ka dek tu fu mar da sar. Ala khada. Sadam ma ta sanga gol ra wish to yala. O go dum ge ma. Thank you Raisa. Oh go to the mama lord star. Uto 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 punishment waka. Uto uto challenge match ke mag de go ra be challenge match waka. Thank you Raisa. Uto uto punishment waka za. Pa yo khpo ke wadare ga za. الته په یو خپو کې وځه رګه زه واه پنیشمنت خو غواړي زړګه پنیشمنت خو پکې په یوې خپې ودرېږم که په دواړو وټو ټینک یو رئیسا ویني باندې کړو زه یې ټینک یو وکم نو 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 بلکې نه کوم زه ډرایوینګ وکم زه یې ډرایوینګ وکم آفرین آسه ویری نایس داد اخ پخا او وکا خپی که می دام نشتا زیبا دادی چی شه ولا گول دا زیم پنیشمنت پنیشمنت یو کا پنیشمنت پنیشمنت کوم لگے رحمان رحیم بس ای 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 او زام بس زا سعید خا او کا بل سر گیم وکا خا دی سعید ازا لا دی خیر او کی خپا نشی ها ای تو هم خفا نشی خا دیرم